زماران چې د ډالر په نشیر د شول ولې بلوبه برنه حق په افغان نکېږي او دستا فطرت تلکل مر زما د پرخې غوندې دستا فطرت تلکل مر زما د پرخې غوندې زما استال علی یوزه کې گزاران نکېږي دستا فطرت تا لکل مر زما دا پرخ غنده زما استا لاله یوزه که گزران نکیگی او چه زرم درک سم اندوی مسلمان مکرلی چه زرم درک سم اندوی مسلمان مکرلی دادر تا چاویل چه گت پتاوان نکیگی چه زرم درک سم اندوی مسلمان مکرلی دادر تا چاویل چه گت پتاوان نکیگی او موجوده دور دا منم چې ډیر نږدو کړو سره موجوده دور دا منم چې ډیر نږدو کړو سره خو دیدنونه اوس د ګران للی ارزان نکیږي او زما نه پس زما په حق لچې رښتیا وایې زما نه پس زما په حق لچې رښتیا وایې دا په توقع مې په ایمان ستا له ایمان نکیږي زمانه پس زما په حق لچې رښتیا وایې دا توقع مې په ایمان ستا له ایمان نکیږي او د قدر حق یې په خپل ځای مردراز مروته د قدر حق یې په خپل ځای مردراز مروته خو سر ټیټي له ما له سره د انسان نکیږي